مونږ دعوی کوو چې د پیغمبر امتی ما معاذ الله ټول دروغ دي ټول دروغ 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 محترم دروغ په دروغو دعوی کوم چې د نبی رسول الله امتی لیکن د امتیت ما کې سخکاره کیږي نه وای قسم دې دا بنو عراش قبیله دا صحابي وای کله چې ما امام الانبیاء جناب محمد عربي محمد مصطفى احمد مجتبى محمد رسول الله ما سیرت و صورت عظمت و رفعت منزلت و منقبت ناموس و تقدس و رسالت و شرافت و الفت و محبت و دینداری اولیده ما دا اغر ریاضت اولیده سیاست اولیده شفقت اولیده عفت اولیده پاک دامن اولیده قسم دی ما دا اغر انوارات تجلیات اولیدن سیاست میں اولیدن شجاعت میں اولیدن جرأت میں اولیدن بہادری میں اولیدن کلمہ میں اویلا چه اشهد ان لا اله الا الله واشهد انك محمدا عبده ورسوله او مسلمان شو محترمو ماوی دا چهره ما وی دو کارونه پکار دي نمبر 1 محترم د سنت او خیال ساتل پکار دي پر رمضان المبارک کې چې هر وړو کې سنت در نه پاتې نشي د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک په حقیقت کې غلام امتی چې د پیغمبر یو عادت نه پاتې کیږي محترم او تاسو ته یو جمله نه ویم چې د بنو عراش قبیله یو صحابي وي خپل واقعه ذکر کوي توجه شته تاسو ولې ولاړې راته مخکې کېنئ راځه رانږدې شی د بنو عراش قبیله یو کس وی مکې ته رالم د تجارت اوښان مې اغوستي ما وی په دا مکه کې به خرڅ کړم په دې مکه کې به خرڅ کړم وی چې مکې ته راننوتم نو یو کس را سره وی چې هلکه مېلمه راته ښکاره کېږي ما ورته هاو مېلمه یم جي مېلمه یم ښه دا اوښان دي د سره خرڅې او جي د تجارت په نیت مې راوستي خرڅوم بس لکه غونته ګټه م راکړه نو خرڅوم وایي راکړه پیسې در کوم اوښان یې رانه واغوستل وي پیسې در کوم کېناستم ما وی اوس راځي او بیا راځي اوس راځي او بیا راځي شپه پکې راله ما وی زه شپه به وکړم نو سامان داسې خلک ډېر شته محترمو چې د غریب مال ووایي غریب د خپلو بچو د مزدورۍ پته مو چې څه به بچو له وګټم داسې افراد شته محترمو چې مال ووایي ښه په بر بیټ باندې وخوري او پروت وي محترمو حرام مال ووایي زه ورته حرام ویم تاسو ورته څه وایي زه ورته حرام ویم محترمو هغه یو کس مشروط کېده یو استاد ته یو استاد جي ته ما پېژنې چې زه څوک یم نو هغه هم زما غوندې فقیر ملا و د خانانو دې پروا یې نه کوله وایي یا پېژنم وایي تا ته پته ده چې زه څوک یم وایي پېژنم دی تعارف دې را سره شته څنګه مې پېژنې تا وایي د ما دبدبې او دغه نه خبر نه و د مال نه وی خبر ام ستا د اصلیت نه وی څنګه وی د پلیتې نطفې نه پیدای د څښا مردارې نطفې نه پیدای او ای په دې ګېډه کې د اوس هم ګندګي او غلاظت پروت دی او بله جمله ویم چې کله مړ شي نو پنځه ورځې پس په دې وجود باندې دا چینجي او لړمانان اختی به دغه ستا اصلیت زموږ دا اصلیت دی محترمو که وګورې قسم دی د پلیتې نطفې نه پیدا یم ها منم محترمو چې د اعمالو په وجه باندې انسان وجود ته الله تقویت ورکوي لیکن بعد خلک داسي چې هغه د خپل اصل ته واپس کیږي ورته پته ده چې د پلیتې نه پیدا یم نو په دې ګېډه کې پلیته اور پروت وي محترمو پلیتي پکې پرته یي زمونږ دا ګېډې خو اصم د ګندګۍ او د غلاظت او د بول او د براز نه ډکې دي لا حرام ورپسې ورمخکې که محترمو زه وایم قسم دی دا کومه ګندګي بول او براز چې پراته دي د دې دومره بدبویي نشته څومره چې تا د مسلمان حرام مال ګېډې ته وردن نه کو د هغې بدبویۍ نه پر اختیم امان غواړي محترمو الله دې ته وساتي د حرام مال نه وی پیژنم د دغه د اصلیت ته محترم خبره مې کوله وی مالې واغسته شپه راله را باندې ما وی مسافر یم او میلمه یم اوښان مې ورکړي دي کس څه شو شپه راله ما وی کوم د شپه وکړمه خو یو سیټ ته چته سم لاستم شپه مې وکړه چې صبحی شو هغه کس پسې ګرځېدمه اوس دا کس څوک و چې اوښان یې اغوستي و توجه شته وی سودا مې خرڅه کړې ده او ګرځم کس پسې شپه مې تېره کړه داسې نه د خوراک څښاک څه شته مسافر یم او صبحی چې مې وکتل نو د دغه مکې سرداران یو طرف ته ټول ناستو ورله خواله ورلم د بنو عراش قبیلې د صحابي وی لاړم ورلم
چې هلته هغې ته مې وویل ستاسو د دې مکې یو کس دی اوښې رانه اغوستی دی اوښې رانه اغوستی دی او اوښه یو اوښ نه اوښان یې رانه اغوستي پیسې نه دي راکړې نو پیسې نه دي راکړې هغه ورته وایي دا څوک دی د مکې خلک غیرتمند خلک محترم که کافرانو او غیرت و پکې محترم جذبه و پکې محترم وایي ما ورته وایي چې راپاڅېدم سرداران چې دا څوک دی چې ستا نه اوښان اغوستي دي او پیسې نه درکوي وایي جمله مې ورته ووایي چې ابو جهل ورته خلک وایي نو ابو جهل ورته خلک وایي نو وایي ټول واپس کېناستل چې هغه سره هم دړه زور نشته ورسه ځان له په خپله واله د موږ سره په خپله د مکې لوی سردار و محترم ټول واپس کېناستل وایي یا ټول تیش کې راله او یا ټول واپس کېناستل جذبه ختمه شوه نو یې خندا یې راپسې کوله او ما یو جمله اورېدلې وه ما یو جمله دا اورېدلې وه چې په دې عربو کې یو ساحر انسان دی جادوګر دی جادوګر چې خلک د هغه سیرت او صورت وویني او خلک د هغه سره هم کلامي وکړي وایي ډېر ظالم جادو دی ورسره دومره تاثیر پې وشي چې د هغه غلام شي د اواز مې هم اورېدلی نو ما وی بس سودا دستی کې خرڅوم او منډې وامه چېرته اثر را باندې د جادوګر ونه شي وایي هغه ټول واپس کېناستل ما ته یې وی چې زمونږ سره څه کار دی ځان لته مال واله ها وي دغه سردارانو ما پورې خندا کوله نو یو کس ته اشاره وکړه هغه کس چې مې ولیده نو د 14مې سپوږمۍ په شان پړقېده بیت الله شریف خانه کعبې ته یې ډډه والې وه وایي خندا یې کوله او استهزا یې ورپسې کوله وایي دا مخامخ کس ترته ښکاري وایي دا د قریشو قبیلې یو نوجوان دی ورشه وي دی به یې ته دله والي جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک یې یادو استهزا یې ورپسې کوله وایي دی چې راغې وایي کېناستم وایي چې څنګه کېناستم نبي علیه السلام را نیغ شو ما لا نه پېژنده چې دا د مسلمانانو پیغمبر دی ما ته لا دا پته نه وه چې د هغه معاذ الله ساحر او جادوګر دی چې خلکو سره هم کلامي وکېږي نو د ده اثر پې وشي د ده غلام او د ده امتي شي وایي قسم دې نه مې پېژنده ما ورته وی حضرت راغلی مو څه کار دی وایي ډایرکټ یې ما ته یو جمله وویل چې هلکه مسافر او میلمه ښکاره کېږي ما ورته وی ها جي میلمه یم او مسافر یم د مټ نه یې ونیولم او خپل ځای ته یې بوتلم هلته یې په درې باندې کېنولم او زما د مخ نه ورته اثار او تاثر ښکاره کېده چې زه د شپې نه وږی یم کجورې را واغېستې او سرکه او لاسو کې یې راله په نبوت واله لاسونو کې یې راکړه ما ته یې وی چې دا واله وخوره وایي قسم دې قربان شم ما کجورې م خوړې او د هغه رخسار ته مې م کتل ما کجورې م خوړې او د هغه رخسار دیدار مې م کو دیدار کې مې دومره شربت اوس کو قسم دې په ځان پوه نه شم ما وی حضرت یو جمله و یو کار پسې راغلی ما ته وی څه کار دی وایي ستاسو په دې عربو کې ابو جهل نامه ده ما نه اوښان اغوستي دي پیسې نه دي راکړې زه مسافر یم او کلي ته روان یم بچي مې په انتظار دي بچي مې نهر دي چې رزق وګټم قسم دې د شپې نه پروت یم او دا ظالم پیسې نه راکوي جناب محمد رسول الله جذبه کې او جلال کې راپاڅېده او ودرېده ما ته یې ویل راځه چلو را روان شوم ورسره وایي راله د ابو جهل دروازه وډبوله د دروازې انداز هم جدا ما د نبی علیه السلام غصې والا انداز ولیده ابو جهل چې بار وکتل جناب محمد رسول الله امام الانبیاء احمد مجتبی محمد مصطفی محمد رسول الله دروازې ته ولاړ دی ما ته وی محمد څه چل دی ما ته وی د دې مسافر نه دی پیسې نیولې دي اوښان دې ته نیولې دي ته اوښان ولې نه ورکې هغه ابو جهل وی قسم دې د پیغمبر جلال نه باندې تاریخ وی ما وی را بار کوم لړم کور ته پیسې مې را بار کړې ټولې پیسې مې هغه له ورکړې وایي چې پیسې یې جیب کې واچولې قسم دې ډېر خوشحاله شو د سترګو نه یې اوښکې بهېدې ما ته یې وی ته څوک یې ما ته یې وی پرېږده کار دې اوښې ته څه کې کار دې اوښو ته څه کې ما ته یې وی نه قسم دې ما ته پهچان وکړه ما ته یې وی هغه جادوګر یم هغه جادوګر یم کوم نه چې ته پناه غواړې وایي قسم دې دا بنو عراش قبیلې دا صحابي وایي کله چې ما امام الانبیاء جناب محمد عربي محمد مصطفى احمد مجتبى محمد رسول الله ما سیرت و صورت عظمت و رفعت منزلت و منقبت ناموس و تقدس و رسالت و شرافت و الفت و محبت و دینداری ولیده ما د هغه ریاضت ولیده سیاست ولیده شفقت ولیده عفت ولیده پاکدامني ولیده قسم دې ما د هغه انوارات تجلیات ولیدل سیاست مې ولیدل شجاعت مې ولیده جرأت مې ولیده بهادري مې ولیده کلمه مې وویله چې اشهد ان لا اله الا الله واشهد انک محمدا عبده ورسوله او مسلمان شم محترمو
ما وی دا چهره چې کوم دی دروغجن نشي کېدی وی په حقیقت کې د هغه کس غلام شوم ما وی ستا غلام یم غلام شو ما ته جناب محمد رسول الله جمله فرمایله وی الکه بچی چې د نهر پریخي دي بچی چې د الله رسول ته د بچی غم کې اوس پتا باندې فدای منو د جان نه ورتېره من پتا باندې فدای مونږم داوی کو محترم مونږم داوی کو چې د پیغمبر امتی ما معاذ الله ټول دروغ دي ټول دروغ محترم دروغ اے په دروغ داوی کوم چې د نبی رسول الله امتی لیکن د امتیت ما کې سخکاره کیږي نه یا رسول سلام علیکا یا حبیب سلام علیکا سلام